د سترګو په دربین کې مې خریږي طالبان، د سولې د غورځنګ سره یو کېږي طالبان. عجیبه یې دوره وه او عجیب یې انقلاب، خبر شوم چې تاریخ پاڼو تلویږي طالبان. عجیبه یې دوره وه او عجیب یې انقلاب، خبر شوم چې تاریخ پاڼو تلویږي طالبان. د یشې د هېواد نه د خزلو په شان ټول کړو، د میډیا څخه هسې نه یادېږي طالبان. او بدۍ ته یې پریان هم وله زړه ښه کوی نه شي، دا چا وی چې په غرونو کې ډارېږي طالبان. او بدۍ ته یې پریان هم وله زړه ښه کوی نه شي، دا چا وی چې په غرونو کې ډارېږي طالبان. ملګرو که لږ فکر د نړۍ په سطحه وکړو، په داسې بده ورځ مو پکارېږي طالبان. او زه وایم اشنا چې دومره ړانده کاڼه به نه وي، د مینې په نازونو به پوهېږي طالبان. زه وایم اشنا دومره ړانده کاڼه به نه وي، د مینې په نازونو به پوهېږي طالبان. چې څوک به داسې وایي چې زه یې بله جامه وکئ، یو څوک به داسې وایي چې زه یې بله جامه وکئ، یو چاته به د زړه نه ور یادېږي طالبان. خبره که د خدای لپاره وکړو عزیزانو، په امن کې د هر سړي خوښېږي طالبان. خبره که د خدای دپاره وکړو عزیزانو، په امن کې د هر سړي خوښېږي طالبان. دریځې چې زه ګورم د پخوا په شانتې نه دی، که خدای کوي همدا ورې چلیږي طالبان. دریځې چې زه ګورم د پخوا په شانتې نه دی، چې خدای کوي همدا ورې چلیږي طالبان. ولاکه د چپلار هم دومره ښکلی په پوهېږي، د ښځو په حقونو چې پوهېږي طالبان. ولاکه د چپلار هم دومره ښکلی په پوهېږي، د ښځو په حقونو چې پوهېږي طالبان. زمانه چې په کلي کې بیا چرګې پټې نه کې، تړي دې د حالاتو نه خبرېږي طالبان. یوه زمزمه تکبیر تکبیر. د افغانستان اسلامي امارات، د افغانستان اسلامي امارات. ولاکه د چپلار هم دومره ښکلی پې پوهېږي، د ښځو په حقونو چې پوهېږي طالبان. زمانه چې په کلي کې بیا چرګې پټې نه کې، تړي دې د حالاتو نه خبرېږي طالبان. او جوهر به بې طرفه قضاوت وکړه ملګرو، زموږ په بعضو کړنو نه ګرامېږي طالبان. ملګر یو شعر بلا دی، د ټولو په اجازه دا د خلکو سره څه رقم فکرونه و، د اول چې د طالبان راغلل داسې د حالاتو مطابق به وي، خو خیر چې خلک ټول د تندې مړه شول، امنیت به راشي ښه شول. خلک ټول د تندې مړه شول، امنیت به راشي ښه شول. خلک ټول دې ته حیران وو چې دا څه وو، دا څه وشول. د خدای شان دی ته یې کسه نړیوال ځواکونه څه شول. چا چې سامې ونیولي هغه لوړل ټول په غره شول، چا چې غرونه ونیولي هغه په سامو نیمشته شول. وطنونه سره لمبا وو، حالات لږ سره سوړه شول، چې به نوره څه پېښېږي ډېر په دا سوچ کې زوړه شول. په دا تېښتو په دا درابو ولا زړونه مو اوبه شول. اوس په موږ چکې تکینو هغه نور ملګري پړه شول. اوس په موږ چکې تکینو هغه نور ملګري پړه شول. هغه بعضې ورونه هسې د هېواد نه په وته شول. اکبر خان رانه په هېر شو، پښتانه چې پښتانه شول. لمنځ هم په څانګ کږې شوې چې پټکي په څانګ کوږه شول. لمنځ هم په څانګ کږې شوې چې پټکي په څانګ کوږه شول. سپین پټکي او ښکلې ږیرې وطنونه پې درانه شول. یا د مو په سترګو ګاډ ده یا پټکي خوره وره شول. چې د مینې غږ اوچت کړي شاعرانو ته بویده شول. وړکې ږیرې به پرېږدو که سناتو ته منډه شول. یا زما په سترګو ګاډ ده یا پټکي خوره وره شول. چې د مینې غږ اوچت کړي شاعرانو ته بویده شول. وړکې ږیرې به پرېږدو که سناتو ته منډه شول. د جوهر د زه وطنه تلیفون د مېلمنه شول. ډېره مننه که توجه څخه مو الحکمت تقاری سنٹر، بلدیہ پلازا، پہلی منزل، میزان چوک، کوئٹہ.